أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طولو ملگرو تا دزرو دطلا سلام قوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خدای دې وکي چې ټول روغ جوړ او خوشحال وي ملګرو که څه هم د څه وخت زموږ د تحریک اکټیویټیز کارونه د یو عالمي وبا کرونا د مرض له وجې اخلاقي طور باندې او انسانی بنیادونو باندې تحریک پی ٹی ایم زنڈولی دی دغه په وجه باندې غزمونګ زیات لایو راتګ یا اغا نوی زکام یو نوی خبره یو نوی کیسه دا نوی نو بیا په هغه کې نه ضرورت نوی خو بیا هم په دې کورونا ماحول کې چې ټوله نړۍ ټوله دنیا د دغه مرض په حق لپاره بے سخته ده په داسې وختونو کې هم د ریاست پاکستان ځواکونه د پښتنو د مرګونو نه پل پام پل فکر وانړولو دنه څو ورځې وړاندې خالد رحمان د پلار نام یو ګلاب خو یو غریب یو بېوسه پښتون و په شرط الله تحصیل مرلی کې یې ووژلو هغه د دلته سول انتظامیه یا نور چې د امن دپاره څوک یو احتجاج وکړي دوی ایف آی آر وکړي نیولی شي خو د دوی د ده خالد رحمان قاتلانو ته یې مخ هم نه وروړولو نه یې په ایف آی آر وکړو هم نن نه یو څو ورځې اول بلکې د دوه درې ورځې کېږي محمد دار علي نام یو د پلار نام یو ګلجان هیڅوخیل د پاکستان فوج په مرلی کې ووژلو د صرف اوه لوڼه وې او د رکشې ډرایور و یو عام پښتون او د ده وینه څومره ارزانه ده دا د دغې بېوسه کورنۍ حال که چاته معلوم شو هلته به هغو ته پته ولګي دا د هغې جبر او د هغې ظلم تسلسل دی چې د ډېر زیات وخت نه زموږ په دې خاوره باندې روان دی محمد دار علي د پلار نام یې ګلجان سخیل چې د اوو لوڼو پلار و د ده ژوند یې د ټوپک په ګولیو داسې ور ختم که لکه په دې خاوره په لکونو پښتانه چې د دوی ژوند یې په جبر او ظلم سره ختم کړی دی دا یې په یو داسې واقعه کې چې چېرته په دوی بیت شوی و دوی عام خلکو عام کلیو ته راغلل هلته یې مرګونه شروع کړو ملګرو په فاټاک سې وخت په وخت په څه عام پیښو نه پس عام عوام نه تپوس کېږي چې دا څنګه وشوه ولې وشوه او دوی ته د هغې سزا ورکول کېږي زه به یو خبره واضح کم د فاټا په اوله سره سپیشل بیا د ټولې پښتونخوا په اوله سره د فاټا یو ځای هم داسې نه دی چې هغه د پاکستان د فوج د سترګو ډوب دی یعنی نه ورته ښکاري دا څنګه دا داسې چې دوی د پیکټونه د فوجي پیکټې چې کومې جوړې دي په عام ژبه کښې چې موږ ورته ټپي وایو یاره دوی کلی یاره دوی چیکپو سیستم دا ټول په یوه داسې نقشه سره دي چې د یو نه یو غر د بل نه بل غر د بل نه بل ځای دا ټول ښکاره وي د علاقې دا یو ځای هم په دفاع ټاکې داسې نشته چې هغه د دوی نه پټ وي دا ټول ښکاره وي
بیا په دې پیکټو باندې چې کوم کسان ناست وي هغې سره هغه دوربین وي چې هغه په توره شپه کې هم کار کوي. بیا مونږ تپوس کړی دی په دې باندې چې کوم ډپټي کېږي هغه دوه ګنټې پس چینج کېږي، نو په دوه ګنټې کښې کس ته خوب هم نه ورکوي. نو ته یې وینې د کومه خوا کس را روان دی یا په کومه لاره ځي، بیا چې کله را شي لاړ شي تیر شي هغې نه پس کلي ته را شي چې څنګه تیر شي. را خو غر خو تا نیولی دی، د غره سر تا نیولی دی، مونږ عام عوام خو نه دی پې ناست. تا پرېشنونه وکړل چې ما د علاقه کلیر کړله، صفه مې کړله، نو اوس چې کلیر شوله خو دې نه پس د عام عوام مړېږي هم، مرګونه د عام اولس کېږي، بېرته هغه غریب کوېسچن نه شي کړلی. دا اوس په باجوړ کې څومره ټارګېټ کیننګ وشو، دا په وزیرستان کې څومره ټارګېټ کیننګ وشو، په جنوبی پښتونخوا کښې څومره ټارګېټ کیننګ بشو، په سوات کښې څومره ټارګېټ کیننګ بشو، په خیبر کښې څومره ټارګېټ کیننګ وشو، یا داسې په پېښور کښې په پېښور کښې چې کوم ټارګېټ کیننګ وشو. تاسو دا خپل پښتون هم آیا دا دعوه کولی چې په دې کښې چا ته انصاف ملاو شو؟ په دې کښې خو دا سر اف آی آر نه دي شوي پس. خو که دغه خلک راپاسېدل د خپل حقوق دپاره احتجاج کولو، بیا به دوی دلته اف آی آر هم ممکن وي، دلته به خلک نسی هم یاروي به هم وهي به هم هر شی بېسته دی. یعنی په دې نظام کې دوی زمونږ وهلو ډبولو تکړه دي، د پښتنو وهلو ډبولو تکړه دي، خو پښتنو ته بیا د حقوق ورکولو هیڅ د دوی هغه سوچ هم نه ښکاري. که چېرته یو ځای واقعه وشوله، یو کس یې ووژلو، دوی ګوري که د کلي په سطح خلک راپورته شول د پوښتنې او د حساب دپاره، نو دوی د کلي په سطح کوم افیسر وي هغه ورته راولي، په هغې باندې غلي کړي څه پیسې یې یو شی بل بل پښتون ته لار جوړ شي. که د کلي په سطح نه، د تحصیل په سطح خلک راپورته شول د حساب کتاب یا د انصاف دپاره، نو دوی یې د تحصیل په سطح افیسر ور ولږي، بس خوشحالي کړي په یو طریقه باندې، یا جوړه موړه شی طریقه جوړه کړي، اف آی آر مې اف آی آر انصاف هغه نه ورکوي. یا که د ضلع په سطح وه، بیا د ضلع په سطح خلک ورلږي، که د ټول صوبې وه، بیا د صوبې په سطح باندې ورلږي، او که د ټول ملک پښتانه پرې راپورته، بیا دوی به د باجوه به ورځي، بیا لکه د نقیب کور ته چې لاړو. داسې دوی په یو طریقه باندې په یو ټیکټیک سره په یو چل چلن سره پښتانه مړه کړي او بیا یې غلي کړي، او بېرته کوشش کوي چې دا پښتانه چې معاشي سیاسي او په هر توګه باندې دوی لاندې دي، محکوم دي، انتظامي سطح محکوم دي، معاشي محکوم دي، په څه طریقه دومره څه لالچ ورکړي، او دوی چې یو پښتون غلی کړي بل پښتون ته بیا لارې جوړې کړي. نو په دې طریقه باندې دوی خپل ټیکټیکس استعمالوي، تر اوسه پورې هم شروع دي. دا محمد دار علي چې ما درته بیان کړه چې د اوو لوڼو پلار و، دوی بله ورځ وویشتلو مړې کړلو، نن آیا ده ته انصاف ورکوي؟ په هېڅ صورت یې نه ورکوي. بس چېرته به دی که چېرته خلکو هلته د پی ټی ای ملګري الحمدلله راپورته دي، د یوت ول هم دي، هغه په دې باندې سټینډ اخلي احتجاج کوي، نو دوی به څه د ملکانو په طریقه باندې یو په څه مسه څه ورولي کیسه به غلي. خو که چېرې د یو عام کس نه داسې غلطي وشوله چې هغې فوجي ته خالي څپېړه خو پرېږ، داسې یې ترخه ترخه ورته وکتل، والله په پسه نه، په هېڅ یې نه معاف کوي، ځکه هم چې دوی خو ځانونه اشرف المخلوقات بولي، دا نور خو عام کېړې مکوړې شماري، چې دا خو بیا په دې طریقه ډیل کا، خو ما ته یې که را وکتل هم بیا ډیل هېڅ طریقه نه شته دی، بیا به دای تر ټول عمرونه په جیلونو کښې تېروي. خبره دلته په دې خاوره باندې په فاټا باندې کله ترهاګرې وشي، نو ترهاګرې د ایستلو دپاره ریاستي فوج په کالونو کالونه اپرېشنونه کړي دي، د خلکو بازارونه کورونه هم ړنګ شوي دي، هم یې لوټ کړي دي، او په دې هر شي نه پس هر یو د غره سر، هر یوه چوډه، هر یو بل چک ځای، دا ټول دوی نیولي، په هغې د پاسې پیکټ جوړ دي، او ټولې علاقې ورته لاندې ښکاري، د خلکو د کورونو پړده نه ده ځینې محفوظه،
خو چې څوک راځي ګرځي په دې علاقه کې ټوپک وي ځینې تراګري کوي هغه بیا محفوظ هغه بیا دوی نه ویني. په نارت وزیرستان کې اوس هم چې اغواکار ونیول شول څوک وختل؟ تیر ځل ټارګیټ کیلر ونیو وشو وویشته شو په هغې کښې څوک وختل؟ دا ټولې هغه خبرې چې ټول پښتون کام لیدلي دي د اکسپلینیشن ضرورت یې نه دی. خو دا ټول په دې منطقه کې چې پښتون کام په کرښه دې خوا یا په کرښه اې خوا چې د یو وخت نه د ظلم او جبر شکار شوی دی، ټول مرګونه په ظلم او جبر دي، ټول مرګونه داسې دي چې مندې خوندې ورونه پلارونه بیاستې د ژوند نه بېزار شي چې لا خپل د هغې خپلو خپلوانو لاسونه وویني. په دې حالاتو کې هم چې پښتون کام یو اصولي اتفاق اتحاد نه ولري دا به زموږ د بدبختۍ نه زیات زموږ نه لایقتوب وي. دغه شیان چې دا اتفاق اتحاد وي خو اصولا هغه اتفاق هم نه چې بې اصوله وي، هغه اتفاق چې د اصولو په بنیاد وي نو هغه ورته ضروري دی. اوس په دې وختونو کې چې د کورونا مرض چې نه شي پیلو دا هم یو بد مرض دی، تحریک خپل سرگرمی محدود کړی یا ځنډولې دي. خو په بل طرف باندې چې کوم خلک ظلم جبر کوي کله کومې خوا دی دی نه پرېږدي، هغې پښتانه په هیڅ طریقه هم نه معاف کوي. الله دې وکړي چې د کورونا مرض زر لرې شي، یا د دې علاج معلوم شي آسان علاج، چې دغه په موږ باندې زموږ په خاوره کوم خلک ظلم جبر کی د هغو خلاف زموږ پر امن سولهیز مبارزه روانه به وي او روانه به شي. او زموږ خیال دی انشاءالله چې روزه ختمیږي دا هر شی به یو ځای ته رسیدلی وي او دا ظلم جبر دا د دغې خاورې او د دغې خاورې باندې میشت چې څومره انسانان دي دا د دغو یعنی په یو چې وشي هم په ټولو د ټولو زړونو ته درد رسیږي. دا خلک زموږ ته تکلیف راکوي، زموږ ذهنونو ته تکلیف راکوي چې په یو پښتون ورور باندې هم جبر وي. جنگ چې ختم شي دا جنگ ولې نه ختمي؟ دا پالیسي دي، د دوی سټریټیجیک ډیف پالیسیز چې هغه دوی خپل جوړې کړي دي. نن که فوجي مري هم د هغې پالیسۍ د لاسه مري، نن که څوک طالب جوړیږي هم د هغې پالیسۍ انډر جوړیږي، نن که بل څوک مري هم د هغې پالیسۍ د لاسه هغه پالیسۍ جی ایچ کیو جوړې کړي دي. او دا څومره هم ظلم جبر وشو دا ټول د دغو پالیسیو د لاسه جوړ شو. او دا پالیسۍ زه نه وایم، دا د دوی خپل جرنلان مني چې هو د دوی تر وزیر اعظم پره دغو خلکو مني چې دا موږ جوړې دي او موږ کړي دا دوی خپل منلی دي. په دې پیسې هم اخیستې دي، په دې باندې تر اوسه پورې هم د پیسې اخیستلو کوششونه کوي او په هره طریقه باندې هم دوی دا کار کوي. څو ورځې اول هغه پیسې چې دلته د پاټا د ریهیبلیټیشن دپاره وې هغه یې هم نیمې فوج ته ورکړې، هسې هم تقسیم د دوی په لاس شوي، نیمې بیا هم وړي په نیمې نه بلکې ټولو کښې اکثر دوی روسي. خو هغه ښکاره چې راشي هم لا راغلی نه وي چې نیمې یوړ په بل خوا باندې به آی ډي پیز څوک په پېښور څوک په ټانک څوک په بل ځای درنه کوي احتجاجونه کوي. پیسې چې دوی ته یې ورکوي کټوتي ځنه کوي هغې دپاره موجودې دي په بینک شې پرتې دي ور ووایې، خو چې دوی ته یې ورکړي بیا نه وي هغې دپاره موجود. نو دا په پښتون وطن شي چې څومره هم ظلم جبر لګیا دی، موږ د نړۍ ټولو انسانانو ته دغې جابرانو ته هم دا یو پیغام ورکوو، موږ پښتانه په خپله خاوره په هر صورت کې امن غواړو، خپلو خلکو ته یو پر امن ژوند غواړو. موږ نه دې خاوره ته جنګونه خوښوو نه یې راوړو، دا هم د دغې ظالم پالیسۍ دي، هم د دغې ظالم پیسې دي، هم د دغې ظالمانو ډالرې دي چې دلته جنګونه او دلته بربادۍ راوړي. دا زموږ د پښتنو نه څه پالیسي ده نه څه داسې عمل دی، دا د دوی د پالیسۍ انډر هر شی کیږي. او د دغې
ظلم جبر پر مخالفت سے زمنگ دا پی ٹی ایم واضح موقف تائی کہ کا طالب یہ کہوی ہم دا طالب مخالفت کو ہم کو آئی ایس آئی ظلم کوی دا اغی کو کا ایم آئی یہ کہوی کا فوج سو کم چھ ظلم کوی مونگی خوا واضح مخالفت کو او دا مظلوم سرا ادرے گو پدے آوالا سرا پدے منطقہ کے کا طالب دے کا فوجی دے دے خاورا تا مزید مونگ و سوایو مزید جنگونا مراوڑائی دیگی جنگ نہ وہ درے جائی تاسو خپل سٹریٹیجک ڈس پالیسیز ختم کئی دل تا پدے خاورا جنگ چکم دائی دا دغ خاورا تا اور ور پورا کول چکم دی دا دا انسانانو دا دا دو پختنو چکم بچ پاتی دی اگو ہم ذہنو ذہنی تکلیفو نا دی او دردو نا دی نو پدے اولا سرا زمونگ دا پی ٹی ایم دا تقریبا دا دوانی مکالو کام و بیش کلا ہم دوی پدے غلی ندی پاتے شوی دوی پدے وقتونو کے دیگی جبر مختا شہادتونو ہم بر کری دی زخمیان یہ ہم شوی دی جیلون ہم خوڑ لی دی دیر سے پخپل زان برداشت کری دی خدا خپل کام وطن چی دا ترہا گری تور یہ پی پورے کڑائی و اغای دا زان نلرے کچھ مونگ نیو دا نور خلق تھی دا دو خلقو خپل پالی تیری چی تو پمونگ تورو نلگوی دا غشائی تر او سفر پی ٹی ایم خپل مزاحمت جاری ساتلی دی ہم بای جاری ساتی پی ٹی ایم یو مزاحمتی سیاست کوی په سوله ییزه طریقه د دغې خاورې سوله ییز ډېر خلک مختلفې خبرې کوي خو دا اوس وختونو کې زه نن خو نشم اکسپلین کولی خو یوه ورځ به ضرور په دې باندې په دې خبره باندې اوږده خبره وکړو چې په دې اوس وختونو کې تر ټولو اهم او لوی کار سوله ییز مزاحمت دی دغې طریقه باندې دا کړلی شي چې کله د پښتنو جرګه وه په پېښور کې په باچا خان مرکز کې ما حل تا هم د پښتنو ټولو مشرانو ته دا خبره کړې وه چې سوله ییزه طریقه سره موږ د خپله خاوره په مخ بوځو د دغې دلته د امن راوستلو دپاره خپل کوششونه وکړو اخو اوږ بېستی ځای د وکړي چې یو ځای خبرې ټولې میډیا ته راشي بیا به هر څه ته پته ولګېږي زمونږ د پښتنو ټولو ښه کردار ادا کړی دی زمونږ به هم خپل پکې ښکاره وي ملګرو په بل خوا باندې دلتا ریاستی ادارو ډیر واضح مداخلت په ډیر ځایونو کې لیدلی شوی دی او په ځینې ځایونو کې نه دی لیدلی شوی خو دوی هغه کار ته ډیره وده ورکولو چې کوم اعمال دي د ریاست چې کوم انتظامیه ده د هغې کښې یو فیکټر کېدلی شي قبایلي شخړې او قبایلي جنګونه که وګورې نو دلته به په سویلي وزیرستان ژو په منځ کې د سلیمان خیلو او د مندو خیلو تر اوسه پورې یو جګړه یو په هغې باندې بدی وخت په وخت شروع شي کېږي بیا که داسې وګورې د دوتاڼي او د وزیرو مسله په خیسور کې د وزیرو مسعود مسله په شکی کې خپلو د وزیرو د مختلفو خیلونو مسله داسې که وګورې په نارت وزیرستان کې هم په مختلفو علاقو کښې د مانه نامونه د ټولو علاقو خو نشي را خو هلته هم اوس په ډېرو ځایونو کې تیر روان و اوس روان و په کورم ایجنسی کې هم دغه قبایلي شخړې او جنګونه په مومند او باجوړ کې هم دغه دي د دغه یو آسان حل وي په ریاستي دستاویزات کې مثل ورته وایي چې په دې باندې قبایلي خلک پوهېږي چې کوم مشران دي هغه مثل پروت وي په هغې کې حدود معلوم وي دا د پولیټیکل انتظام یې چې پخوا یې ورته ویل اوس چې کوم سیول انتظام یې ورته وایي په دې کښې موجود دي نو دا دوی ولې نه ورکوي دې متعلق فیصله ولې نه کېږي دغه ډېر غټ سوال دی د عامو پښتنو چې ولې داسې کردار ادا کېږي دومه خبره موږ خپلو پښتنو ته خواست کوو چې کله هم د خپل پښتون پر مخالفت شي چې خپل پښتون ورور ته چې لاس وانه چوي دا په قبایلي چې کومې د ځمکې مسلې دي دا په خبرو حل کېږي دا دې په خبرې حل شي د دغې په بنیاد زمونږ اپیل دی خپل کام وطن خلکو ته چې کله هم څوک بده خبره هم سره ونه کوي په دې باندې تحریک که څه هم داسې یو منظم غږ خو نه لري خو ډېر غټ خواهش لري چې داسې کله هم نه وي ها چې څوک دې ته اصله درکوي چې راشه د پښتون ورور دی دا خو ستا نه هغه کوي دغه کوي یا ځمکه ده یا هغه ده نو کله هم د خپل پښتون ورور په مخالفت شي چې د چا نه ټوپکې دروا نخلی
دا کابل ټیک دا کابل با پزماکه په څه مسله وی غټه توګه هغه ست پښتون ورور دی نو تر ټولو غټه نقصان در چې خپل پښتون ورور په مخالفت سره کله هم راپور ته نشي باقی د پی ټی ایم په والا سره یو بیس روان دی دلته او وار په وار کیږي او خلکو فیک آی ډیز جوړی وی چا به جوړی وی ما ته نشته پته اوس څه نسته جوړی وی او هغه بس لګیا شي یو بیس وچیړي یا بس چې څوک یې هم وچیړي وچیړي بیا چې وچیړي بیا دلته زموږ سنجیده ملګري خو په دې بیس کې بیا هغه دومره نه دي پاگل چې د چا هغه په اردو کې ورته چې اونګلیو پر نچوانا چې نه هغه ورته پوسټونه کوي دوی هم بیا پوسټونه شری کې یو شی بل شی و بل کنه نو هغه نه دي خو هغه ملګرو ته وایو چې داسې په وړو وړو نه په کې راشي ځینې خلک به څه کیسې نرملایز کول غواړي څه خبرې به داسې تېرول غواړي خو مونږ هر ځای ته نشو ودرېدلی مونږ خپل تحریک چې کوم ملګري دي د تحریک ملګري به خپل یو ځل یو بل مشوره هم سره کوو خبره به سره کوو خو فورم به یې سره کوو په داسې ځای چې پېغله کې د تحریک نه مسخره نه جوړېږي د تحریک تقدس د تحریکېږي د تحریک ملګري یو بل ته په پبلک پلیس نه مخامخ کېږي بلکې په داسې یو ځای کې چې هلته په خپل منځ صرف خبره کېږي د ټولو تماشا نه وي پاتې شوله دا د فیک آی ډیز یا دا ایکسټرنل ټایپ مشورو په حواله سره ما ته را یاده شوله ټولو به اورېدلی وي زه به هم وکړمه ویلې یو پلار و زوی یې ورسره منطق هم پورا دا او خبره یې سمه ده هېڅ بده خبره نه ده دغه تنقید یې جایز دی نو پلار یې راکوز شو دا زوی یې په خر سور کړو نو چې زوی یې په خره باندې هغه سورلي کوله سواري کوله داسې چې تېرېدل هم یو څه سپینګیري ولاړ دي نو هغه وایي یار دا زمانه هم د لیدو وه دا وګوره د پلار اوس قدر نشته دی زوی یې په خره باندې سواري کوي او پلار یې په پښو روان دی مونږ خو به داسې نه کولو خو دغه زمانه اوس ډېره خرابه شوله هغه ده دغه ده خو چې داسې تېر شول زوی ورته وایي وایي بابا زه خو شرمېږم د دغو خلکو په خبرو کې ډېر وزن و
را کوس و چیره دا صحیح خبره کوي ټیک خبره دا تنقید جایز ده یار خو یو خره باندې دوه کسان سپرول هم ټیک نه ده نو دو پلاری ورته چې نه خو یوازې تا پرېږدي نه یوازې ما پرېږدي نه دواړه پرېږدي نه خر یوازې نو اوس به دا وکړو چې یو طریقه پاتې شوه چې دا خر به خر یې اخیسته یو باندې یو سیند و په سیند چې په پوله تېرېدل خره یې خوا دخوا لته وغورځوله دوی درې وړه په اوبه کې واچېدل نو داسې مونږ په لاره باندې روان د هر سړي خبرې دلته ملګرو ته صرف دا مثال ورکوم چې دلته دا فیک آیډي ده یو بل دی بل دی په لاره روان که د هر سړي خبرې ته غوږ ونیسې چې هغه ټیک ده دغه ټیک ده مونږ الحمدلله خپل ملګري د تحریک چلولی هم شي په چلول یې هم پوهېږي نه بې علمه دي نه دومره زیات کم عقل دي نه داسې ده چې دومره هغه د اخلاص نه پاک دي چې الحمدلله ښه مخلص ملګري دی تحریک هر شی ټیک دی هېڅ داسې کیسه هم نشته دی خامخا د کنفیوز مایند خلک به خپلې کنفیوز خبرې کوي باقی ما دا ویلي وي چې کله هم دغه یعنی کورونا چې کوم ټایمنګ دی یو دوه میاشتې چې به انشاءالله دغه هم خدای سیټ کړي دغې په اینټ کې به پی ټی ایم د خپل آئین اعلان وکړي ملګرو د آئین اعلان ما تیر ځل هم ویلي وي چې زما خواهش د کال نه هم زیات ټیم کیږي چې وشي خو په منځ کې وجه دا راځي چې زمونږ دلته په څه خبرو باندې څه جوړه نه کېدله نه سره یعنی یو ځای ته نه ورسېدلي نو په هغې وجه باندې مونږ هغه شی نه شو فاینل کولی زمونږ خواهش به چې ټول ملګري په یو ځای لاړ شي خیر دی دوه پنځه میاشتې د لیټ ویده شی خو چې زمونږ دغه شی په یو ځای وي زمونږ ټول ملګري په احترام سره په غه سره په اتفاق سره اوسېږي ما په تیر ځل غږ چې ویلي وي ویډیو کې خو پته نشته د څه خلک چې کنفیوژن جوړوي خو هغوی به خامخا شعورن یعنی دوی به په څه مقصد باندې دا جوړوي کوي دا خبره ما کلیر کړې وه چې دا به خپل کلیر شي په هغې کې زما خپل د یعنې کلیر موقف ته انشاءالله وي به هم داسې د ملګرو سره به مشوره هم په دې شری وي چې را زمونږ پی ټی ایم به خپل آئین جوړ کړي خپل منشور به جوړ کړي په آئین کې څنګه مونږ اعلان کړی وو چې دا یو غیر پارلماني دی غیر پارلماني به ډیکلیر شي مونږ به ممبرشپ وکړو زمونږ د ټولې پارټۍ څومره حمایت کولی شي حمایت ترې وکړي چې څومره سپورټ کولی شي سپورټ ترې وکړي خو چونکې خپل وجود لري داسې به پی ټی ایم هم یو وجود ولري ټول پښتانه ته سپورټ هره ورځ به اعلان ورته کړو هر چاته به ورځو چې سپورټ یې وکړي خو یو سټرکچر چې جوړوو په څه بنیاد به جوړوو د څه شي هم د کوم شي هم چې بیسک یونټ نه وي نو هغه نه جوړېږي نو ممبرشپ په بنیاد به یو تحریک یو تنظیم جوړ شي تنظیم به خپله فیصله اساس الیکټډ د خپل رول د خپل آئین مطابق یو کمیټي جوړه کړي هغه به بیا بیرته هغې ته اختیار وي په هر آئین کې دا لیکلي وي چې دو تهای اکثریت چې کوم ځای د فیصله اساس کمیټې یو د آئین شکل لرې کول غواړي ور اډ کول یې غواړي یا هغې چې تغیر کول غواړي هغه کولی شي نو هلته د چا هم څه خواهش وي چې تحریک نه در شی جوړ کړو هغه شی جوړ کړو را دې شي مدعا د هغه اجتماعي فورم ته پیش کړي هغه به خپل بیس پرې وکړي ووټینګ به پرې وکړي بیا د هغې مطابق دی چې کومه فیصله د عوام د ټولو پی ټی ایم خوښه وي هغه به وي خو فلحال دا خو خیر زما خپل ویل شي ما هغه درته بیان کړل زمونږ اجتماعي په دې باندې کنسنسس روان دی چې کوم شی څومره بهتر دی نو په هغې باندې زمونږ دغه لیټ چې لیټ شو دا د دغې وجه نه دی چې یا خو دلته څه دوکه روانه ده یا څه بل شی روان دی هیڅ دوکه نه ده روانه هیڅ بل شی نه دی روان د دغې د وجه لږ لیټ شو چې زمونږ د ټولو ملګرو په دې باندې اتفاق جوړ شي زمونږ مختلف الخیال ملګري وو د هغې اوس دا کوم چې ما بیان وکړ دا هم هغه زما ذاتي ویز مې درته بیان کړ چې زه کوم غږ شی سوچ کوم نو په دې باندې چې تر څو پره د ټولو هغه یو کنسیسټنس نه وي ډیولپ موږ خپل محنت نه وي کړی چې ټول په یوه پلیټفارم باندې په یوه ځای باندې وساتو تر هغې پره یعنی د زموږ لټ کول د دغې وجه شوي وو خو اوس ما په تېر ویډیو کې ویلي وو چې موږ اوس تقریبا ریزلټ سره رسېدلي یو دا چې کوم دلته مختلف قسم خلک خبرې کوي دا دروغو د انتشار جوړولو ولا خبرې دي دا ماته نشته پته چې دوی شعورن کې یا په لاشعور کې کوي خو دغه هم زمونږ په وطن ظلم شروع دی زمونږ په وطن جبر شروع دی راشئ د هغې دپاره د هغې تپوس وکړو د هغې په والا سره غږ پورته کړو
سوسو زلای یوزای تا پورتا کو دلتا مند پی انتظار ناستی دی دلتا سپینگیری لا دا سول دا امن دا جخ پا انتظار دی دلتا سپینگیری و پریگ دا زمونگ دا وطن مرغای هم زمونگ دا وطن چینارون هم زمونگ دا وطن بوٹی هم دا دیگی خاوری دا سول او دا امن پا انتظار او دا دیگی غرب دار ودلو پا ارمان دی زمونگ دا وطن تیج هم پا دی ارمان دی راشای دا ایگی دا پار اخپل کردار دا کو ای اصولن یادا کو هیچ کلا مونگ نا پا تیارو که خپل اولس ساتو کت صدا سی اعلان کده یا چه خبره کدلا ز پیمان سره کای خو د فلا شم ز بدل تر اعظم ز خپل فلا یو کار شه د تکلیر کما هر شی بز خپل د تو وایما دا کوم خبره د تل تر سړی زانا اتنټیک اداره جوړ کړی دا چې ما دا سو ولدا د څه په دې بنیاد باندې ای ما ته پته راز مونږ د تحریک د سنجیده ملګری په دې خبرو باندې سره هغه غوږ هم نګدی یو نی ملګری به وی هغه به دومره کې دې شه تربیت لر نه د سیاسي نه وی شوی نو هغه داسې خبرې غا کوي باقی د خپل خاورې د خپل وطن د امن د بایزت ژوند او د دې خاورې د تاریخ تقدس د جغرافیه د هر شي دا د تحریک اولین اخرین و تر ټولو مهم فرایض دي د دغې دپاره موږ هر وخت چمتو یو په کیر شه چې کوم زموږ د پی ټی ایم وروڼه دي آیا هغه خاني په ورسره ملګري دي آیا که داسې سردار عارف دی یا نور څومره دي هم دا هغه ټول دا د تحریک د تحریک د هر ملګري د دوی سره ډېر غټ احساس دی د هر چا احساس دی د دېګې دپاره پراپر د یو چینل یعنې پراپر زموږ چې خپل د پی ټی ایم کوم یو طریقه کار دی د هغې مطابق کار هم کېږي هیڅ کله په دې کنفیوژن کې چې څوک نه واچېږي چې د تحریک د خپلو ملګرو دپاره کله یا غږ نه دی پورته کړی یا کار نه دی کړی دلته ډېرې خبرې کېدلې زموږ ډېر ملګري کېدیان وو خلکو به چا څه ویل چا به څه وویل خو د تحریک موقف صحیح ثابت شو د هغو خلکو هغه کنفیوژنونه غلط ثابت شول دوی چې کومې خبرې کولې چې دا خو به هغه وشي دغه به وشي داسې ده تحریک پرې غږ نه کوي خو آخر ثابته شوله چې تحریک د هغو دپاره ولاړ وو او د تحریک په کوششونو باندې دوی همیشه د ظلم او د جبر او د ظالمانو د لاسونه استري شوي دي خپل خاوره باندې بیا د مزاحمت د ژوند د مزاحمتي سیاست د ژوند د دېګې دپاره چمتو شوي دي دا زموږ ډېر سپېڅلی تحریک دی دا په ډېرو خواریو باندې تر دې ځای پر رسېدلی دی په دې کې مونږ د خپلې خاورې او د خپل اجتماعیت د خپل وطن په خاطر زموږ ملګرو ډېر څه برداشت کړي دي ډېر څه برداشت کړي دي خو په خپله خاوره ظلم جبر دا نه برداشت کوي په دې باندې غږ هم پورته کوي دې ته همیشه چمتو یو ملګرو ته یو ځل بیا هم دا خبره ده چې دغه هغه بیسونه هغه خبرې چې هغه دلته د انتشار وي یا په خپل منځ کې د یو بل نه د لرې کولو وال وي د هغې نه ډډه هم چې څوک یې کوي هغې ته هم سوال کوئ چې یاره دا مه کوه او خپل هم د دغې نه ډډه کوئ ځکه چې په دې کې زموږ فایده نشته زموږ د دشمن فایده شته دی په دې کې د تحریک نه بلکې د ټول پښتون کام هیڅ فایده راسه نشته دی اصولا اتفاق دا زموږ صرف ارمان نه دی دا زموږ کوششونه او د دې لپاره یو پراپر منصوبه لرو او به خی ټولې خبرې دلته په لایو ویډیو کې نشي کېدلی نه ټولې خبرې دلته په لایو ویډیو باندې موږ خپرولی شو د هرې خبرې خپل یو څه معیار هم وي د هرې مسلې د هرې کیسې یو خپل څه یو سیستم یعنی یو شی هم وي د ده مخ څټ وي د هغې په کله کله بې وخته بیانولو کې هم بیا ډېر نقصانونه جوړېږي موږ خو دلته د ملګري یعنی د څه د دغو خلکو د خپل ملګري ژغورو د انتشاري خلکو نه ټینګدانن خبرې هم ډېرې د خبرې وو چې هېڅ ضرورت یې دلته نه وو خو موږ وایو چې نه د خپل ملګري پوه کړو په ځینو خبرو باندې چې داسې ځینې ډېرې خبرې وي بیا دلته څه کېږي د یو نامعلومات په بنیاد باندې چې هو هلته خو منظور چې کوم هغه یا پلانکی چې کوم هغه سره کېناستل بیا د خپل ځان نه فیصله وکړه چې دوی دا وویل هلته نه دی ناست وي نه کیسه وي نه داسې څه خبره شوې د کام وطن په خاطر باندې به د دوه کسان دوه ملګري پنځه ملګري لس ملګري شل ملګري سره کېني او هلته به کومې کومې دغه خبرونه بالکل صحیح دی زه باور در کوم چې هېڅ کله به داسې کار نه کېږي چې هغه د کام وطن په نقصان وي هېڅ کله داسې کېدی نه شي موږ په دې خاوره باندې هر څه ته تیار یو خپلو ملګرو پردو ته پښتنو ته چې څومره پښتانه وي درته سوالونه هم کوو مینتونه هر شی به کوو خو خپل کامي مقاصد حاصلولو دپاره به خپل کام مضبوطوو خپل تحریک به مضبوطوو تاسو بېغمه اوسئ هېڅ کله د هر چا په خبرو چې لاړ نه شئ
زه باور در کوم چې کومه خبره در تکو اتنټیک خبره به در تکو ټیک خبره به در کوم خو چې کومه خبره وخت نه وي به وخت وي په وخت ناول نقصان کوي تاسو هم بیا چې مشرتابه یقین دی چې هغه کله هم کندې ته نه اچوي په تورو شپو نه ځو په سره ورځ په رڼا ځو د زمانه هم هر ځای ملګري په میټینګ کې پاک شي تپوس کوي خو هغه ډېره باادب طریقه ده هلته په میټینګ کې مخامخ دا هم خبره زه یې هم ورته وکړمه زه یې مو خوشحال لره دا خبرې خو به که دښمن اوري هغه به هم وایي چې دا اندرونی خبرې څه ضرورت پېښ هېڅ ضرورت نشته دی د داسې خبرو ما هسې بس دا خبرې وکړلې ملګري کله هم دښمن ته د خوشحالۍ موقع مه ورکوئ خپل ښه په اطمینان سره هېڅ دا چې کومې شکونه هغه کېږي هېڅ داسې نشته دی ښه اطمینان ولرئ چې څه کیسه وي زه به یې خپله بیا درته بیان کړم زه به یې درته کوم هېڅ داسې مسله نشته دی د کام وطن او د خپلې خاورې د خپلو خلکو په مفاداتو د دوی په ښه ژوند د دوی په پرامن ژوند هېڅ کمپرومایز مونږ په د خپلو سرونو په بیه نه کوو په قرآن مو قسمونه کړي چې نه کوو چې سرونه مو ځي هم هغه د لاړ شي خو د خپل وطن مرام د خپل وطن مقاصد د خپلې خاورې امن ښه ژوند د ټولو پښتنو چې څومره هم دي چېرته هم دي د دغو ښه ژوند دغه مونږ په هر صورت باندې غواړو په دې کې دننه په هېڅ شي باندې هېڅ کله هم په دې نه سودا کېدلی شي هېڅ کله په دې باندې نه ټیټوالی کېدلی شي نه هېڅ نه شي کېدلی هېڅ شی ممکن نه دي په دې باندې هر کله مونږ د خپلې خاورې د خپل وطن د دوی ښه ژوند مقاصد ټول پښتانه یادوم چې چېرته هم دي د ټولو ښه ژوند دې به دې سره به زمونږ تر آخره پورې ملګرتیا پرېږده خپل ځان به امیده خدای مو خوشحاله لره مننه کېدی شي ډېرې خبرې رانه پاتې وي بیا به هم کوو روژه را روانه ده عید را روان دی د عید اختر مبارکۍ روژې د ټولو درته وایم تاسو ټولو چې څومره خپل خپلوان هم دي ټولو پښتنو ته وایم تاسو ته وایم او په دې کې خصوصي دا روژه ده یا عید دی د خپلو خپلوانو د یتیمانو او سپیشل د خپلو کورونو چې زنانو دي د دغو ټولو ښه خیال وساتئ پکې ښه د مینې او ښه د دوی سره د خوالي د خپلوالي او هغه څومره هم د اخلاقیات په دایره کښې ښه راځي ټول څومره در نه کېږي هم ټول وکئ د تحریک ملګري خو خامخا د انسانیت په مجلسونو کې د ښه سړیتوبو یا د ښه اخلاقو یا د ښه انسانیت یا د ښه رول د دغې په بنیاد کښې خو همیشه په اول سر کښې په اول درجه کښې اوسئ خدای مو خوشحال لره آباد اوسئ مننه